مونږ په مدرسه کې څه وایو چې یو کس راته راغی دارالفتا ته راغی زه روژه ونیسم که روژه وخورم مریض یم نو مونږ ورته وایو ډاکټر صاحب ته لاړ شه د هغه ډاکټر نه پوښتنه وکړه که هغه درته ویل چې روژه مه نیسه دا روژه دې مرض ته تاوان کوي به یې مه نیسه او که هغه ویل چې روژه ونیسه دا مرض ته دې تاوان نه کوي بس به یې ونیسه اوس ما خو خپله ذمواري خلاصه کړه ما خو دا ولېږه تا ته اوس به ته متدین وي ته به روژه پېژنې د روژې اهمیت به پېژنې اسلام به درته معلومي د اسلام قدر به درته معلومي تا ته به دا مسله معلومه وي چې دغه چې دی روژه ونیسي په کومه اندازه درته تاوان کوي د ده رښتیا هم دا مرض پې زیاتېږي او که نه زیاتېږي نو خو ملا خو دومره وظیفه ده ملا خو چا ته نشي ویلی چې وی خوره او نه ورته ویلی شي چې وی نیسه ملا ورته وایي ډاکټر صاحب ته لاړ سه که ډاکټر وویل چې تاوان درته کوي بس وی خوره تا ته اجازه ده او که ډاکټر وویل تاوان نه درته کوي بیا به یې نه خوره خو ذمواري ستا په غاړه راغله ته به مجازفه نه کوې ته به په اټکل او کیفه متفقه باندې خلکو ته مسلې نه وایې ته به یې ګورې ته به متدین وي ته به په اسلام باندې پوهیې تا ته به شریعت معلوم وي ته به د هغې مطابق بیا خلکو ته هغه مسله تجویز کړي پوهنتون علوم طبی کابل اولین نهاد تحصیلی در افغانستان